بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په یو سرخانه سره ناسو کجوري خوړلې. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ کجوري خوړلې او خپل دانې د کجورو منده کې د کجورو هغه دانې د خپل مخ ته اچولې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سبا کجوره وخوړله د کجوري دانه به د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مخ ته کېښوله. وټه وی د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ له دانو سره ګډه کړه او کې به خوله. چې کله کجوري وخوړلې نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل ای علی تا دومره کجوري وخوړلې، یعنی د مزاح په شکل کې د خوش طبعی په شکل کې نبی علیه الصلاۃ والسلام د یو ټوکې په شکل کې ورته فرمایل ای علی، یعنی اوس د نبی علیه الصلاۃ والسلام په مخ کې یو دانم نه و او د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په مخ کې د کجورو یو ډیر لګیدلی و، ځکه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ خپل دانې خووې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به کومې کجوري مبارکې تناول کولې هغه به د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مخ ته دانې اچولې. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمایل ای علی تا دومره کجوري وخوړلې؟ نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په جواب کې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته عرض وکړو یا رسول الله تا له دانو سره خوړلې؟ یعنی هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام له صحابه سره خوش طبعی او مزاح دومره خوندور وو چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په جواب کې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته عرض کړي یا رسول الله کما ډیره کجوري خوړلې او ډیره دانې د ما مخ ته پرتی، اې د الله رسوله د تا په مخ کې و دانم نستا او کجوري دم خوړلې، اې د الله رسوله تعالی دانو سره خوړلې. دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام اخلاق. اسلام یو وچ مذهب نه ده، اسلام یو سنتنګي مذهب نه ده چې هغه بالکل یو مسلمان داسې پابند کې نه به خاندي نه به خوشحالي تیری نه به تقریب تیری نه به سیل سي. اسلام د دې شی پابند نه کې، اسلام د جایز مزاح د جایز لطیفو او د جایز سیل د جایز خوشحالي اسلام حوصله افزایی کی تا ته طریقې درخې چې بدغه طریقې اول مازه لکه مثال په تور په نکاح په وخت کې شریعت دا تعلیم را کوي او دا درس را کوي چې تاسو نکاح په جمعات کې کوي او چې کله نکاح وتړل شي نو دا چوارې دا ترخلی او دسې غرزوي. دا چوارې غرزولو کې هغه مقصد شي دا چې یو خوند سره پیدا سي په دې مجلس کې یو تازگی سره پیدا سي او په یو بل باندې غوټي کې او دا چوارې ورونی شي. اسلام داسې وچ مذهب نه ده. حضرت نعیمان رضی الله تعالی عنہ دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو داسې صحابي او چې ډیر ټوکې ټکلې به کړي او صحابه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر زیات خنداو. فرمایي چې دا خپل بیم ډیر خندل او خلک بیم ډیر خندول. چې کله به نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بازار یو شته زړه وسوي چې دا شی می خوړلای وای دی به ورغی او دکان والا چې به له دکاندار چې به اشی راواخس او نبی علیه الصلاۃ والسلام خدمت کې به پیش کوي. چې کله به نبی علیه الصلاۃ والسلام او خوړ نو بیا ورته لري د الله رسوله خپلانی دکان والته بیا د 10 روپۍ ورکړي. تا د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره د صحابه او منا محبت او مزاح. یو ورځ یو سړی د یو کس ته وخه روانه کړی ده نو دی ورته راغی او حضرت نعیمان رضی الله تعالی عنہ او ارز ورته وکړو چې زه دا وخه له تا چې اخیستل غواړم. هغه ورته ویل صحیح ده په دومره پیسو باندې دا وخه د تاسو. نو چې کله هغه وخه ور واخیستله حضرت نعیمان رضی الله تعالی عنہ نو ورته وویلي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام به تا ته د دې پیسې درکړي. هغه د لطیفې په تور باندې د مزاح په شکل کې یعنی نبی علیه الصلاۃ والسلام سره یو قسم مزاح کوئی خوش طبعی ور سره کړه. نو هغه وخه راوستله د نبی علیه الصلاۃ والسلام په دروازه کې وتړله. اکس راغی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ورته ویل سید الله رسول هغه د وخه روپۍ مې پکار دي د وخه روپۍ راکا. ورته ویل د کومې وخه روپۍ آپ صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې د کومې وخه روپۍ یا ستاره چې وکړې ما کله کړې ده یا ما کله لتا چې اخیستې ده. حضرت نعیمان وخه راوستله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام یې اخلي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ډیر وخندل چې دای له تاسو سره ټوکه کړې ده. نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام اخلاق
او د شریعت هغه تعلیم دا موږ او تاسې پابند کوي نه. په دې کې مزاح هم ستا، ټوکې هم ستا، خو ټوکې ټکلې د شریعت په دایره کې، د شریعت په باونډري کې. داسې نه سي انسان په ټوکو ټکرو کې دومره له حده زیات وځي چې کفر ته ولاړ سي، یا دومره ټوکې ټکرې وکړي چې د چا د زړه د درد او د اذیت سبب وګرځي. الله کریم دې موږ او تاسې ته د دین صحیح پوهه را نصیب کړي. وما علینا الا البلاغ.